په غور باندې واورې چې کچری یو کس دی او هغه پیدایشي طور باندې دوه سرونه لري، کاغه نارینه ده که زنانه ده، نو د هغې دپاره مسله دا ده چې کچری دوه سرونه لري او د هغې زړه یو وي، کولمې یو وي، او دارنګې چې کم نور بدن اعضا وي دا یو وي خو سرونه یې دوه وي، دواړه ګڼېدیم شي، دواړه خبرې هم کولی شي، او داسې الله پاک داسې عجایبات انسانانو کې پیدا کړي دي. نو د داسې جینۍ دی که الک دی، که جینۍ ده یو کس ته واده جایز دی، او کچری الک دی نو د ده دپاره هم د یو جینۍ سره نکاح کول چې دا بالکل جایز دی. اگر چې جینۍ دپاره خو دا دوه سرونه حسابېږي، یا د جینۍ ده د الک دپاره دوه سرونه حسابېږي، خو چونکې زړه یو دی، سینه یو ده، د بدن نور اعضا یو یو دي، نو لهذا د یو کس سره نکاح کول بالکل جایز دي، څه حرج پکې نشته. لکه څنګه علما کرامو په دې باندې همدغه شان دی فتوا ورکړې ده. خو کچری علما فرمایي چې د عمر فاروق رضی الله تعالی عنه په دور کې داسې مسله را پیښه شوې وه، او حضرت علی رضی الله تعالی عنه د هغې جواب ورکړی و، او داسې چې کچری داسې انسان وي چې دوی په ملا کې یا په خیټه کې سره جوړ وي، خو لیکن انسانان دوه وي، نیم دوه وي، سرونه هم دوه وي، مثال لاسونه هم څلور وي، خپې هم څلور وي، او د اعضا بدنونه نور اعضا د بدن هم جدا جدا وي، خو لیکن جوړ سره راغلی وي، د یو انسان په رنګ د دوو انسانانو جوړ راغلی وي، یا ساتي د نکاح خو ورسره د یوې سره جایز ده. اوس دا جدا جدا انسانان دي خو لیکن سره جوړ راغلی دی، لهذا د یوې سره نکاح جایز ده، دا بل سره نکاح جایز نه ده، ځکه چې دا دواړه خویندې دي، جدا جدا خو سره نښتی دي، سره جوړې راغلی، نو لهذا د دوی نکاح د یو سره جایز ده. مزید د ژوند نور تیرول د خاوند ښځې سره څنګه ژوند تیروي دا جایز نه دی، ځکه چې دا بل انسان پورې نښتې، او د هغې دپاره چې کوم د بل چا نه پرده کول لازمي دي، د بل چا نه حیا کول لازمي دي، د ښځې خاوند تعلقات د بل چا په مخ کې ناروا دي، نو لهذا چونکې دا دوه انسانان دي خو سره نښتې دي، لهذا د هغوی دارنګې مباشرت مخکې ژوند تیرول جایز نه دي، ځکه چې دا دوه خویندې دي. لهذا که چېرې دوه انسانان سره چې د هغې اعضا دوه دوه وي، زړونه یې دوه دوه وي، سرونه یې دوه دوه وي، او دارنګې د بدن نور اعضا یې جدا جدا وي، نو د هغوی نکاح بیا جایز ده، خو لیکن مخکې ژوند تیرول د ښځې خاوند والا ناروا دي. خو علمای کرامو دا لیکلي چې داسې چې کم انسانان سره جوړ کې راغلي دي، پیدا شوي دي، دوی له صبر کول ضروری دي، دوی به چا سره واده نه کوي. دواړه سره خو نکاح کیږي نه، ځکه چې دواړه خویندې دي، دواړو سره خو مباشرت کیږي نه، ځکه چې خویندې راځي سره، نو لهذا که چېرې دوه انسانان سره جوړ راغلی وي، او دارنګې هر یو عضوه، هر یو بدن جزې بیل بیلو جدا جدا و، نو لهذا د هغوی سره نکاح کول جایز دي، او مخکې ژوند تیرول ورسره جایز نه دي. بهرحال که چېرې په یو دوه سرونه وي او نور اعضا سره سینگل وي، نو د هغې سره نکاح کول جایز دی اگر چې دوه سرونه لري.